حفاظت فرمایي. نبی علیہ السلام فرمایي چا چې د بدعتي سړي حدیث مفهوم داسې دی، من وقر صاحب بدعت، د بدعتي سړي تعظیم وکړو، عزت یې ورکړو، ارالو دا وته ودرېدو، جی سلام علیکم وعلیکم، عزت یې ورکړو، فقد اعان على هدم الاسلام، د اسلام په نړولو کې د بدعتي سړي سره مدد وکړو. بدعتي سړي په دین کې نوې نوې کارونه روغ کې او دین ته نسبت کوي او ته عزت کې رد په نه کې عزت یې کېلا، نو دا داسې شو چې داغه په دین نړولو چې کم کوشش ته تم وسره مدد کوي. هیڅ کله موږ دغه خلکو مدد نه کوو. زموږ ذمہواری ده چې تاسو ته مسله ووایو، او چا د دې مسلې خلاف ثابت کړه هم به دې منبر به زه علی الاعلان معافي غواړم، ما نه دا غلطي شوې ده، مسله مې غلطه بیان کړې ده، زه معافي غواړم د تاسو نه، د رب ذوالجلال نه. خو داسې خبره نه ده. تمام امت مسلمه په دې خبره متفق دی چې دا د عید میلاد النبی په نوم باندې چې دا کم اسلامي نوم باندې چې دا کم اجتماعات کېږي او خرافات کېږي، دا په اسلام کې نشته. نبی علیہ السلام زمونږ دپاره دوه اختر جایز کړي دي، دوه، یوم الفطر، یوم الاضحی. د دې نه علاوه څوک ته د اختر نوم ثابت کړي چې یو ورځ ته یو شپې ته ورکړی شوي نشته. او یو عقلي سوال درنه کوم، نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې میاشت کې راتلل شوی د دنیا ته، ډېره د خوشحاله ورځ ده، خو په دې میاشت کې خو د نبی علیہ السلام دنیا نه تللم شوی دی کنه، دا خو د غم ورځ ده. ستا پلار چې وفات شي په کوم ورځ، په بل کال کې چې هغه ورځ راشي ته خوشحالي مناوې خو غم کې چې زمونږ پلار وجې په دې ورځ وفات شو، غم دې راتازه شي. او د نبی علیہ السلام په 12 ربیع الاول چې دا اړو د نبی علیہ السلام د پیدایش ورځ دنه، ته په کوم بنیاد باندې اختر مناوې؟ 12 ربیع الاول اتفاقی طور سره د نبی علیہ السلام د یوم وفات ورځ ده، ډېر لرې ځای، او بیا مونږ ته وایي چې تاسو د نبی علیہ السلام پر راتلو خوشحاله نه یې. خوشحالي دې ته خو نه وایي. بدې ودونو کې چې دا کم مونږ ډنګ ډونګ کوو دکه خوشحالي ده، او کنه دا خوشحالي ده چې د نبی علیہ السلام په طریقه باندې مونږ خپل لور رسخت کو یا جنې راول خپل بچی لا، دا خوشحالي ده. نو چې نن سبا په دین عمل کې کنه، نو اول نشان بته، اول بستا په عزت او ستا په زندګۍ باندې بجرح کیږي. تاسو علم کې دا وی چې د نبی علیہ السلام یوم پیدائش مفتابه قول مطابق د ربیع الاول میاش د هفتې ورځ وا، او اتم ربیع الاول 12 ربیع الاول دې ته شهرت ورکړې شوې ده، هوا ورکړې شوې ده. او چا ثابت کړه؟ بالکل داغه په لاس بیعت کړه. دا د ټول عالمی چې څومره دینی مدارس په مقدس مکه باندې د ټولو مفتابه قول دا د ټولو مفتیانو په دې فتوا ده، اتم ربیع الاول 12 ته شهرت ورکړې شوې ده. ها دا منو چې د نبی علیہ السلام یوم وفات 12 ربیع الاول، نو د نبی علیہ السلام دغه فتوا مطابق نننه ورځ اتم ربیع الاول دا د نبی علیہ السلام د دنیا ته دراتله ورځ ده. چې څومره درود زمونږ نبی لیکيږي چې وایي، چې څومره نیک اعمالو کې اضافه کې دي شي وکړو، دعاګانو کې اضافه وکړو، خپل کور کې وایو چې نن د نبی علیہ السلام د دنیا ته دراتله ورځ ده. ډېره مبارکه ورځ ده. الله دې موږ ته د عمل توفیق را نصیب. الحمدلله رب العالمین، والصلاة والسلام علی